بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله بتوفيق سرى وداغب رحمة وكرم سرى لكتاب عمدة الأحكام دا وضاحت په سلسله کې دا زموږ اتم درس دی، او په هغې کې خبرې روانې وې د کتاب الطهاره متعلق، یعنی د طهارت مسایل. بعض مسلې بیان شوې وې، او په دې مبارک کتاب کې تقریبا 12 حدیثونه د هغې وضاحت شوی و. په آخرني درس کې هغه آداب بیانېدو چې هغه تعلق ساتي د اودس ماتي سره یا د قضا حاجت سره، او زموږ دا دین دا هغه اوچت دین دی چې په دې کې آداب د طهارت هم بیان شوي دي. یو سړی اودس ماته کوي، یو سړی غسل کوي، یو سړی چاردام کوي، نو دی به څه طریقه کوي او څه به نه کوي، او دا دلالت کوي په دې باندې چې دا ډیر اوچت دین دی، یعنی د دې خبرې خیال هم ساتلی دی. نو په دې کې رد په هغه خلکو باندې هم دی چې کله یو مسله رالی او کله بله مسله رالی، وي دا به په قرآن او حدیث کې وي. نو عجیبه ده چې قرآن او حدیث کې آداب د طهارت هم بیان شوي دي، او ته دا تپوس کوې چې دا پلاني مسله به پکې او که دا پلاني به پکې نه وي. الحمدلله چې الله موږ ته دا دین را نصیب کړی دی، او دا دینداری را نصیب کړی دی، او دا اوچت نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی موږ لرا کړی. یو سړی که غریبی گزاره کیږي، یو سړی که بیماری گزاره کیږي، که هر قسم حالات گزاره کیږي، وجه دا دی چې دا سخته ده، څه وخته پورې ده همیشه نه وي. او که یو سړی ټول ژوند سخته تیره کړي، بیا هم څه وخته پورې ده، بیا مړ به شي، ختمه به شي خبر. خو که دین چاته نصیب نشي، نو د ده دنیا هم تباه شو، آخرت هم تباه شو، ابدي ژوند هغه همیشه دپاره ده تباه شو. نو دا د الله اوچت نعمت دی چې دا دین یې موږ ته را نصیب کړی ده، او د دې ډیر خیال ساتئ. دا ته زړه نه نصیحت وکړم، نن سبا فتنې ډیرې شوي دي، او دا خصوصا د دې انټرنیټ د لاسه دعوت د بیدینو د ملحدینو د کافرانو هغه زموږ جیب ته را رسېدلی دی. مخکې داسې وه چې نه هغوی هر مسلمان ته رسېدی شو، نه هر مسلمان د هغوی خواله تلی شو. خو اوس داسې وشو چې د دې موبایل او د دې انټرنیټ د دې د لاسه د هغوی هغه خبرې، د هغوی هغه شبهې هغه زموږ د جیبونو ته راورسېدي. نو چې کم کم علم مسلمانان دي، علم ورسره نشته، یا ایمانونه یې کمزوري دي، نو هغوی په شبهاتو کې ورننوځي. یعنې هغوی ورته معمولي خبره وکړي چې که چېرته دیسي نو دیسي نو دا ولې دیسي، ها نو دا څنګه به دیسي. نو ګوره دا ستا ایمان دی چې د یو غیر مسلمه د خبرې د لاسه وړه دا لکان چېرته لرې کوي څه به لرې کوي. دا ته کوم ځای راپیدا شي؟ دا عجیبه مخلوق دی. ښه، ما خبره دا کوله لکه اوس، یعنی دا ستا ایمان دی چې یو سړی په الله ایمان لري، او داسې چې دی یعنی پیدا شوی مسلمان دی، مور پلار یې مسلمانان دي، او دی په یو وړه خبره باندې ښه نو دا څنګه، او شک ورته پیدا شو. د یو بیدینه، د یو کافر، د یو ملحد، د یو غلط عقیدې والا انسان وړې خبرې ستا خپوخوی والا، دا خو به ستا د ایمان نه و، بیا خو ستا په الله باندې یقین نه و، ستا د قرآن د زړه نه منو، ستا په دې پیغمبر باندې ایمان مضبوط نه و، ځکه وړې خبرې ته ګډوډ کړې. الغرض دا چې نن سبا د فتنې د شبهاتو د ډېرې شوي دي، ورسره فتنه د شهوت هم ده. خو د شهوت ته فتنه داسې ده
دم ایمان له نقصان ورکی خو په هغه درجه کې نه ورکی کوم چې فتنه د شبهې ورکی ویږي سره په ایمان کې شکی شي ولا یذ بالله یا الله ببرکی شکی شي نو کنه سبا چې لکه می قصې روانې دي د دې ملحدین او دا په الله باندې اعتراضات او څوک په شاعرۍ کې په دین پورې خاندي او څوک په تقریرونو کې لګیا دی کار کوي او څوک په لیکلو کې لګیا دی او کافران لګیا دي پیسې ورکوي بعضو خلکو له خپل دین ته راړي نو ډېرې غټې فتنې روانې دي او شکر وباسي الحمدلله چې تاسو د مسلمانانو په ملکونو کې او بیا د مسلمانانو په ملکونو کې په هغه ملک کې لکه سعودي عرب ته خو یو داسې ملک دی چې دلته یو سړی اوسیږي دله پکار دی چې زیاتي د الله شکر وباسي دلته د کفر او د کافرانو زور نه دی دلته د مشرکانو او د شرک زور نه دی دلته مسلمانان دي دلته د اسلام زور دی دلته ته په امن او امان کې دلته ستا په دین څوک اعتراض نشي کولی ستا په پیغمبر څوک نشي کولی څوک شبهې نشي خورولی کافر خو پرېږده چې بدعتي مسلمان یې که نه هغه هم دلته دعوت نشي کولی مسلمان دی خو مسلې ګډې وډې بیانوي هغه هم دلته قصې نشي کولی دا ملک خو دلته چې سړی اوسیږي خو بالکل مطمئن ژوند تیری بیا پسې دا نور د مسلمانانو دا ملکونه دغه هم یو نعمت ته چې سړی په کې اوسیږي چې بهر ته لاړ شي او حالات ویني د خلکو که نه نو ته به توبې وباسي نو الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي او الله دې په دې اسلام باندې موږ د مرګه پورې قایم او دایم لري او په هغه وخت کې د الله زموږ نه سا والي چې کوم وخت موږ په قرآن او حدیث باندې مضبوط یو ما ابل ورځې سوچ کوو دې حالاتو ته نو ما موږ په ځان یریږو دا نن سبا دا دور داسې دی چې فتنې ډېرې بیا مې سوچ کوم چې زموږ دا بچي او دا نوسي او دا روان نسل الله عالم چې دې غریبانو به څه حال وي یعنی زموږ دې دور ته وګورو دې فتنو ته او دې قصو ته نو چې دې روان نسل به څه حال وي خو الله دې په هغه ټولو باندې رحم وکړي خا دولسم حدیث من ختم کړو د انس ابن مالک رضی الله عنه روایت وو بای کیو ادب بن شو چې سړی دا د سمات زیت ورننوزی نو دی به کم ذکر وای دا غي وضاحت شو او کله چې ورننوزی گسخ په مخ کې کې چې روزی خیخ په مخ کې کې به دروتو ذکروم ذکر شو او وجه ولې موږ په ورننوتو کې ذکر وای ولې پر وتو کې ذکر وای د دې ټول تفصیل وضاحت شو دا غینه بعد مؤلف حدیث راوړی دی د ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه دا هغه صحابی دی چې د دوی شیرا دی ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه هغه صحابی دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم میلمستیا کړې او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو مدینې ته راغی او میلمستیا ولې داسې کړې وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاره کور کې ځای پرېښود نو هغه ورسره اوسېدو د هغه وخته پورې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مسجد نبوي تعمیر شو او د هغه خپلې کوټې جوړې شوې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه په کور کې دېره شوې او دا لوی شرف او لوی عزت او سبحان الله چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته ورسېدو نو یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اوخ رانیوه او بل رانیوه او بل رانیوه او بل زما سره او زما سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېدی دا په خپل او په یوځی کې کینی خو چې څنګه دا سورلۍ کېناسته نو ابو ایوب انصاری رضی الله عنه سامان راواغسته او کور ته لاړ دی کې فائده دا ده میلمستیا خلک دې سي کوي ورته سټ ګرې را ګرې چې سکونه اوبه سکونه اوې یو نوړۍ نو دغه مزه نه کوي سامان یې راواغستو ولاړ په نره سړی کار کوي ده نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه ولاړ هغه بس دا الله دلې لوی شرف او عزت ورکړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سره دېره شو دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده اذا اتیتم الغائط کله چې تاسو او د سمات لري لاړ شي دا الغائط نه دی په عربی کې د اصل کې اغه زمکی ته وی چې اغه د
او دسماتي لپاره مناسبي يعني پستي لګه جوړي نوبيا په عربي کې دا غائط د دې او دسماتي لپاره مې استعمال شو دي ډکو میچازو لپاره حالانکه ډکو میچازو د غائط نه ویل کی خو دا د غزینوم په دې ډکو میچازو کې خو دې شوري ځکه چې ډکو میچازو خپل نوم غستاګه دومره مناسب نه دي نو غائط وته ویل دا مناسب دي لکه څنګه چې موږ وته ډکی میچازي وایو دا یو ادب دی چې سړی دسې بعض الفاظ ها کله ناکله الفاظ سړی د وضاحت دپاره استعمالوي او نیمځي کې خو چې وضاحت ته ضرورت نه او خلک پرې پوهوي نو کله سړی بعض ټکي نه استعمالوي ځکه چې د هغې استعمال داسې مناسب نه وي یا داسې کرکجن غونته کي نو ځکه په عربۍ کې د هغه زینوم هغه په دغه کار باندې کېښودی شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله تاسو اودس ماتي له ورشئ فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول کله چې تاسو ډکی میچازي کوئ یا تشي میچازي کوئ غائط ډکو میچازته وي بول تشو میچازته نو قبلې ته مه مخ کوئ قبلې نه کعبې ته به نه مخ کوئ ولا تستدبروها او نه به ورته شا کوئ ولكن شرقوا او غربوا خو یا به مخ کوئ مرخاته ته یا نور پرېواته ته مشرق او مغرب ته ادي مسلې د راځي چې مشرق او مغرب د چا د پاره ابو ایوب رضی الله عنه وی فقدمنا الشام بیا موږ شام ته لاړو شام به په هغه وخت کې د نن سبا چې ورته سوریه وي او درې خوشه چې څومره ملکونه دي دې ټولو ته به شام ویل کېدو وی فقدمنا الشام موږ شام ته لاړو فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبه نو هلته د اودسماتي لپاره ځایونه جوړ شوي وو خو مخه یې کعبې ته وه فننحرفو عنها نو موږ چې به کله اودسماتي کوو نو د دې قبلې نه به کږېدو ونستغفر الله عز وجل او موږ به د الله نه بخښنه غوښته چې چېرته الله مره ونه نیسي د حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی په دې کې غټ ادب بیان شوی دی هغه دا چې د اودسماتي په وخت کې قبلې ته مخ کول او شا کول نه دي پکار دیسی کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے چی شرق و غربو یا مشرق تا مخکو یا مغرب تا دا مدینی والا دا پارا دی ذکر چی دا مدینی والا قبل نا پا مشرق تا و نا پا مغرب دا و آگا علاقی چی ال تا قبل پا مشرق و پا مغرب رازی بے باگوی دی طرف تا نا مخکی پوشوی بھی کنا این دیسی کی خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہ تا کئی مدینی والا تا کئی مدینی والا کا مشرق تا مخکی و کا مغرب تا مخکی دا کا طرف تا داوی قبل نا رازی ذکر او دسماتی با وقتی اگوی مشرق و مغرب تا مخکولی شیخو کچر تا تدیسی علاقه کی چال تا مشرق و مغرب تا قبل رازی بیا تا مشرق و مغرب تا نیشی مخکولی دلتا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مقصد دا مشرق و مغرب نیدی بیانوار مقصدی خبر دادا چی تا آغا طرف تا مخکا چی کم طرف تا قبل ندا یا آغا طرف تا شاکا چی کم طرف تا قبل ندا نو دا خطاب مدینی والا تا دے او سوک چی دا مدینی والا پشان دی خدا بل روایت وایو بیره ته مسئله واضح کوم قبلی ته مخ کول او شا کول دا دویم روایت ته د عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما وی رقیت یوما علی بیت حفصه یو پیر زده حفصه رضی الله عنها کور ته بره وختم حفصه سوک ته د عمر رضی الله عنه خور د عمر لور ده د عبدالله ابن عمر خور ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیه دي خور کرو زبر وختم فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة ما پیغمبر صلى الله عليه وسلم وريدو چي او دسماته کو قبله ته شا کړي وا شام ته مخه کړي وا ګوره که تیر شوي روایت کې دي چې نه به ورته مخکې نه به ورته شا کې او دې ځکه ورته پیغمبر صلی الله عليه وسلم پخپله شا کړي ده مستقبلا بیت المقدس روایت کی رضی چی مخ بیت المقدس توا یعنی فلسطین توا او شای کم طرف توا شای کعبی طرف توا دا روایت امام بخاری امام مسلم راوڑی اس بیادت داوی چی سو پوری دا علماء تنی واپا شوی دا اگر وقت پوری استا مسئلی نه حل کی او بغیر دا استاز نه چی سوک دینی زدکی نو دا روغی مسئلی دوم رنی سوم ری چکل تیانی و کوتاہیانی لیکن اسے سرے دا دو حدیثوں نے ہوئی
او یاره دا څنګه ده؟ کیدی شي دینه منکر شي، لکه منکر حدیث دی جوړ شي، یاره دا څه قصه ده او دا ویلې او دا یو څنګه دی سی وشو ده؟ نو چې کله ته د یو عالم سره کینې، خو پوهه عالم سره، یو خو ډک اوسدو ولې دي نن سبا، یو پوهه عالم سره کینې چې هغه په قرآن او په حدیث باندې پوهېږي او الله ولې تجربه ورکړي او الله ولې پوهه ورکړي، هغه به تا پوه کړي چې دې سمه ته چې یو حدیث کې دا دي بلکې دا دي. راځو دې مسلې له چې قبلې ته مخ کول او شا کول څنګه دي. په دې کې د علماو ډېر لوی اختلاف دی، خو نږدې اقوال دلایلو په رڼا کې هغه درې دي. یو، بعض علما دا وي قبلې ته مخ کول شا کول حرام نه دي خو مکروه دي. مکروه مطلب دا دی یعنی که چا ورته مخ کړو یا شا کړو ښه کار یې ونه کړو خو ګناهګارېږي نه. دا یو قول دی. ولې لکه تاسو ولې دا خبره کوي؟ وي هلته دا دوه حدیثونه راغلي دي، یو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی، بل چې پخپل دا کار کړی. نو معنی ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا منع دي د پاره نه و چې دا کار حرام دی، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ښه خبره نه ده. څه دلیل دی چې ښه خبره نه ده؟ وي هغه پخپله دا کار کړی دی. وي د قبلې احترام دې مه کوه، خو که چا وکړو نو وي نه ګناهګارېږي. دا یو قول دی. دویم قول دا دی چې نه، قبلې ته مخ کول شا کول په هر حال کې حرام دي. کته په آبادی کې او کته په صحرا کې، یعنې سړی بلډنګ کې دن نه باتروم جوړ شوی دی، یا نن دلته ورته موږ حمام وایو، حمام کې دا او دسمه دي چې کینی مخې قبلې ته راځي یا شی قبلې ته راځي. که دې آبادی کې دن نه دی او که دې بهر په صحرا کې دی، خو مخ کول او شا کول دا حرام دي. دلیل څه دی؟ وي د ابو ایوب دا حدیث خو واضح دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي نه به مخ کې نه به شا کې. خیر، نو د دویم حدیث مسئله جواب کې کوم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پخپله دا کار کړی، تاسو زما خبره پوهېږي که نه؟ نه هغوی دا وایي، وایي دې کې یو څو خبرې راتلی شي، کیدی شي دا د پیغمبر دپاره خاص وي دویم، او کیدی شي د پیغمبر نه یېري. نو یو طرف ته وینا ده، بل طرف ته کار دی، او وینا د کار نه زورور وي، ځکه چې فعل کې ډېر څه راتلی شي، کیدی شي پیغمبر نه یېري، کیدی شي د هغه دپاره خاص وي، خو دلته خو ټوس وینا ده چې نه به ورته مخ کې نه به ورته شا کې. نو دا زورور ده. دې نه دریم قول دا دی، وی په آبادی کې مخ کول او شا کول جایز دي، په صحرا کې نه دي. خطا سوری دا خبره کوي، وی چې دا حدیثونه را جمع شي، دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم په آبادی کې دی که په صحرا کې دی؟ دا قبلې ته چې شا کړی ده آبادی کې دی. او دا عام دا ابو ایوب رضی الله عنه حدیث ده د صحرا لپاره شو. زما خپل ځان زړه والله اعلم په دې دریم قول مطمئن دی چې دلایل پکې را جمع کیږي، خو بیا هم احتیاط دی کې دی چې مو ته مخ کوه مو ته شا کوه. مسله دومره ګرانه نه ده. کله سړی په یو احتیاطي قول باندې عمل وکړي، خو که چېرته سړی دې په جوور نظر ګوري او د دواړه دلایل را جمع کوي، نو آبادی کې دننه قبلې ته مخ کول شا کول دا به دومره ګټه مسله نه. انشاء الله په صحرا کې دې ځان لرې ساته، ځکه چې دلته ستا مخه بیا قبلې ته را ستا دی په منځ کې څه نشتي. خو که آبادی کې دننه وي نو بیا به انشاءالله څه حرج نه وي. خو بیا هم احتیاط څه کې دی؟ مو ته مخ کوه مو ته شا کوه، پوه شوې؟ دا د قبلې څه دی؟ د قبلې ادب دی. دلته یو څو مسلې مې ذهن ته راغلې چې د ذکر کومه د زموږ په دې خلکو کې مشهورې دي. یوه وایي، د شپې چې اوده کېږي نو قبلې ته به خپې به قبلې ته کښېنه. دا مسله بې دلیله ده، ګورې دا بې دلیله مسله، په دې هېڅ دلیل نشتي چې اوده کېږي خپې قبلې ته کولی شي، دې کې څه حرج نشتي. ښه، یو سړی ناست دی مخې قبلې ته وي، خپې به قبلې ته نه غځي، ندم حرام نه دي. الا دا چې اوس یو سړی لکه مثال کې کعبې ته نږدې ناست دی، هلته یو ادب دی چې کعبې ته خپې مغزو، دا یو ادب دی. بعض خبرې داسې دي چې د هرې خبرې دپاره ځان له دلیل نه وي، خو الله قرآن کې عامه خبره کړې ده، ومن یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. څوک چې الله د دین د نښو قدر کوي دا د زړه تقوا ده. د کعبه د الله د دین نښه ده کنه؟ نو د دې قدر دا دی چې تو ته نږدې نو خپې ورته مه غځوه. جومات کې ته ناست یې، خصوصا جومات کې
ضرورت نشتی یعنی پخپودی دل نده عمر دی زیاد نده دیر وقت ناس نه نخپی قبلی تکوما ایو سڑے بیمار دے عمر زیاد تے یا دیر وقت ناس تے دومر وقت سڑے خپی نیشی را ٹولا والا بس حرج بکی نیشتی خو کچر تخپی وغزی قبلی تا نو گنانگاری گی نگوری در تم واضح ہے کم تا باز زمان دا خلق ضرب خبرو یا را دا عرب سخ بی ادب خلقی سنگ بی ادب دی وی دا سو جمعات کی ناسی خپی بی قبلی تا غزوی نو دیسی او آیا چه پکار دا وچی نیوی غزوالی که زورت نو حکوی غزوالی دا حرام نگی زکر چی یو کار حرام ول دا زمان استا کار نده او یو کار بانی دا فطور کول چی دا حرام دی نو دا دیر غط مسئله دا دا وڑا خبر خونه قیامت پروز بدن اللہ تا پوس که چی تاویلو چی دا حرام دی او حرام مانه داره چی سو کیو کی دے گنانگار دی او چی سو گنانگار اول دا وڑا خبره نن سبا خوی دل کافر کیم گنانگار اول کم پریدا بعض حضرات پا مولیانو کی او عوامو کی دا جبی پا سری دا کفر فتوه پرتا دا پلانه کافر یهودی اے دا دنوی اندوان خیدی اندو نده دا دن اندوان خیدی دا وڑی خبری ندی ابل از من مجلس کنا سو دا ملگیر را سرو خبر دا تکفیر ہوشو چیو مسلمان کافر اول ما دی ملگر توی مای گوره دا دیسی معمولی مگرنی چیو سڑے داوی چی پلانے کافر دی ولی تا چی کل داوی چی پلانے کافر دی و دا کفر فتوه دی پیو لگا ولا نو دا دا خزب پا دا طلاق شوا یوا دے با دا مسلمانانو پا مقبرہ کی نخخی پا دا با جنازہ نکی حاکم وقت دے وجلیمش دے با دا مسلمان میراس نالی مسلمانان برا دا میراس نالی دے دا پارا با دا بخن دعا نقواری نمہ دا وڑی خبری دا تا خدا سی پاسان ہوئی چی پلانے کافر دا کافر تکی چا تاویل یا پچا مانی دا کفر فتوہ سادر دا سی وڑا خبر ہونا دا دیس رگٹی مسلی تڑی دا شوی بلا بلا یاد کا اہما دا سڑے دی امیشد پارا جہنمی کو زکی چی کافر بچر دا زی جہنم تو بسی خبرمی دا کولا چی اکارت دا سی پالا سانا منگ حرام دا زن نا نیشویلی چی سو پوری اللہ دا اللہ پیغمبر نی حرام کرد نو قبلی تخپی کول یا خپی غزول خکار ندے او کسو کی وغزی نگنان کاری ہاں او جماعت کی قرآن نپراتے دی نو بیا عدب خدیر شو یعنی یو دا قبلی عدب شو نو بل عدب دسے شو دا قرآن شو بیا که خپی غزیم نو پا جماعت کی دیسی زی کی وغزو چی مخامق دیتا قرآنو ننرازی یا دا چی برا پراتے او جدا خبرات دیو عدب دی اللہ جب ہم ان کی دا عدب پیدا کی دلتا یو مسئلہ یعنی دا خو منگ تا واضح شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہو چی کعبی تا ممخکو مشاکو بیا دا مسئلہ واضح شو چی آبادی کی دن نگنجائش شتی مسئلہ دا دی چی بیت المقدس یعنی مسجد اقصا چی دا مخکی و قبل پاتی شوی دا دیتا مخکول سنگری دا یو مسئلہ دا نو بعض علماء خدا ویلی دی ویدہ و دسماتی پوخ کبھا نکا بیت مخکی و نبا بیت المقدس زکی جویدہ دوانا قبلی دی دا زڑا قبل دا او گوی روایت پیشکی امام ابن ابی شیبہ راوڑے دی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رضی نها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نستقبل القبلتین بغای طوبول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منہ کرو جی دو قبلو تو منہ مخکوی خدا روایت کم زوری دی بعض علماء ویلی وی حرام ندی خو مکروح دی یعنی خکار ندی خو یوشی تا مکروح ویل دام دلیل واری گیر یعنی زوستات دا ہوئے ما چه پلانیا دا کار چی دے دا مسئلہ دا دی سے یعنی مکروح دی کولی خندی او نکولی غورد دا نکولی غوردی او کولی خندی دام یو تا یو فیصلہ اکڑا تالا چا دا اجازت ترکڑا جتا بے دلیل دا خبر کوا دام یو دلیل واری دو سلام بلی دلیل نشتی صحیح خبر دا دا واللہ اعلم چی دا نا حرام دی او نا مکروح دی زکر چی با دی بانی سے دلیل نشتی بلکہ دا حدیث کی خوازی ہو پیغمبر اسلام شاکڑی کم طرف تو وہ سم دا حدیث وانو ریدو او مخکڑی ستا ہو
بیت المقدس او خصی روایت امام بخاری امام مسلم راوړي نو بیت المقدس ته مخ کول یا شا کول د قضا حاجت په دوران کې د سدي مره دومره تفصیل د شوکو جایز دی ها بعضو دا ویلي دي بعض خلک پکې دام وایي وایي د قضا حاجت په وخت کې به نورو سپومۍ ته هم نه مخکې نورو سپومۍ ته به نه مخکې بعضو پکې دا ویلي دي او دې باره کې مې روایت راوړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړی دی چې یو سړی او دسماته کوي وفرجه باد الى الشمس والقمر او د ده عورت هغه نورو سپومۍ ته ښکاري خو دا خبره هم کمزوري ده په دې باندې څه دلیل په دې باندې څه دلیل نشتی صحیح دلیل پرې نشتی بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه روایت کې څه ویو یا مشرق ته مخ کوي یا مغرب ته و دې ځکه هو مخه نور ته نه راځي راځي نو په دې باندې هم څه دلیل نشتی امام شوکانی رحمه الله په دې باندې سم رد کړی دی او هغه دا وایي وی نه پی صحیح دلیل شتی نه پی حسن شتی نه پی ضعیف شتی نه پی کمزوری دا پتہ نہیں کم جنہ دا مسئلہ را وڑے او یا جیب دا دا چی بازو بگی دا ویلی چی سطورو تا ممن محکے سطورو تا نوی چی سطور دا وی دا اللہ اوچت مخلوق تا نوی دا سطور خود اللہ اوچت مخلوق دے و دا سطورو نا دا اسمان وی اوچت مخلوق لے بیاد از مکہ ندہ نوی بیا بزو چرتا و درسباتی لیا دا بس خبری بس دا علماء فقهای ذکر کی او باقی بانی دلیل دلیل پی نہیں نو بیت المقدس تمخ کول شا کول نور اسپومی تمخ کول شا کول دیکی سحرج اگر نشتی دا قضاء حاجت پا دوران کی سبحان اللہ یعنی زمان دی شریعت دا او دا سماتی دا ٹیم دیر اچھت آداب بیان کری دی یعنی سوخو بگیتا سواوری دی یو روایت تے امام ترمیزی را وڑے دے چھے یو مشرک را گئے پا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ پس و تیویوی قد علمکم نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم کل شیئن حتی الخراء خوی استاسو پیغمبر تاسو تا ہر سخوری تردی چھے داو دسماتی مسئلے دے تم بین کڑے دے اگر نعم اجل آو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتے دا مسئلے بین کڑی دی نهانا ان نستقبل القبلة بغائط او بول منگے منہ کڑی ہو کرنے چی کل او دسماتے کوئی قبلیتا منہ مخکینا بشاکی دا اس مسئلہ دا او دسماتی رہے الگرز دا حدیث میں دید پار ہوئی چینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتا ہر قسم عدب بیان کرے یو سو عدب پا ترتیب یاد ساتی یو خود اگر عدب بیان شو چی نبا قبلیتا مخکی نبا شاکی تفصیلی بقبل ذکر شو ابادی او دا فضا مسئلہ ای کی فرق شتی جو ہم دا عدب دے او دلی تفصیل امرا روان دے چی دا او دسماتی پا ٹیم کی با پل عورت پا خیلاس ننیسی عورت با خیلاس ننیسی دا یو عدب دے ولی دا مسئلہ تا انشاءاللہ بے بیانوں چی کل دا حدیث پا پل ذکر آش یو دا عدب شریعت بیان کردے دا تمسح احدکم فلا تمسح بی یمینی دا روایت امرا روان دے چی کل یو سڑے زان صفا کئی دا ڈکو میچازونا نو پا خیلاس تینا صفا کئی دام یو ادب شریعت کولے جی درشان سنت طریقہ دادا چی کل سڑے قضاء حاجت لزی نو دخل کو دستر گو ندی لریشی دخل کو دستر گو ندی لریشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارکی رازی دو قسم رویتون یو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچی کل او دسماتے کو نو دیسی یو دیرکی تا یا دا باغ دیوال تا اغیطا بچی دینو آغازی که بے او دسمات کوچی رچا پی نظر نلگی دا امام مسلم روایت راوڑا یہ روایت کی دیسی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکر قضا حاجت لتونو فا ابعد فی المذهب دیر لری بلارو دی خلقو دی سترگو نبسشو بنا بشو دیو ادب دی دغشان ادب دادے بل چی کل یو انسان او دسماتی تکینی عورت با الخ کارکی چی کل دے دیزمکی تنیج دیش او دیکن پردہ دا اینا مخینا عورت کارکول ندی پکا امام ترمیزی دا حدیث روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارکی انس بن مالک ہوئی
چې کان اذا اراد الحاجه لم يرفع ثوبه حتى يدنو من الارض. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله اودسماتې کو نو د هغه وخته پورې به یې کپړه نه اوچتوله چې څو پورې به ځمکې ته نه و نږدې شوی. نو د هغه خلکو په باره کې به څه وایو؟ دا زموږ پښتنو کې لوی جهالت دی. اوس مثلا څه کم شوی دی چې یو خو چې کم ځي کو ته ځای میلاو شو ته شو مې چا اوس ته کینی اکه بازاري که هغه لارې که هغه هر څه خو دی کار کوي. نو بیا د هغې نه بعد یو خو دا مصیبت دی. په مصیبت پسې مصیبت دا دی چې بیا به دله اودس وچ شي او بازار کې به روان. دا ډېر بېهوده کار دی. په یو لاس به پرتغاخ نیولی بل لاس باندې به دی اودس وچ شي او پکې ګپ شپ هم لګي او په لاره کې به روان دی. او که زنانه راشي ماشومانان تیریږي او که نه زنانه تیریږي او نه ماشومانان تیریږي ولې خلکو نه به حیا نه کوي؟ کنه زما دا خبرې غلط که غلط دي داسې نه څوک خفه شي چې تا د پښتنو په کار باندې رد وکړو. غلطي ته به غلطه وایو. غلطي ته به غلطه وایو. ته ځکه ځي که اودس وچ که پرتوغا خو تړه راځه. نو اوس د دې څه مطلب دی چې اودس وچول تا لارې کوسي ته خبره راوویسته او بازار ته او دوکان ته دې خبره راوویسته دې څه مطلب شو؟ یعنی زه خو دا وایم چې سړي له دې نه هم حیا ورځي چې حیاناکي چې د ده د پرتغاخ دې اسې ښکاره شي. که نه زما دا خبره غلطه ده. یعنی نه غواړي چې ده د کمیس اوچت شي د لمنې اوچته شي او دا پرتغاخ او دا بډې ښکاره شي. دې نه هم سړي داسې حیا ورځي چې په خپل بیا پرتغاخ لاس کې نیولی او په بل لاس باندې اودس وچي او په خیر علي او سنګې او بیا پکې لا خبرې هم کوي. نو دا د ادب خلاف کار دی. شریعت تاته دا وایي چې اودس ماتې څومره ته پټ کولی شي نو پټ یې وکړه. څومره ښایسته دین دی، څومره ښایسته، یعنی څومره زموږ د عزتونو خیال ساتلی شوی دی په دې خوږ دین کې چې موږ چېرته بې پردي نه شو، موږ بې حیا نه شو. ولې شریعت تاته دا وایي چې عورت ستا د نامنه واله د نارینه د نامنه واله د زنګونه پورې دی، دا به پټ ساتي د دې دپاره چې ته بې پرده نه شي. ولې شریعت تاته دا وایي چې لنډې تنګې جامې ما اچوه چې ته بې پرده نه شي، ستا عزت پاتې شي، ته درون پاتې شي. ولې شریعت تاته دا وایي چې صرف د خپلې ښځې په مخ کې ته عورت ښکاره کولی شي بل چا په مخ کې نه، ستا د عزت دپاره چې دا معاشره عزت او درنه پاتې شي. اگر که نن سبا انټرنیټ او فیسبوک او ټیک ټاک زموږ د معاشرې سره هغه څه کړي دي چې دړې وړې کړي ده، دړې وړې کړي ده. سړو له د بعضو کارونو نه حیا ورځي، هغه پکې زنانو له نه ورځي نن سبا ډېرو، چې هغه کارونه نارینه نشي کولی حیا وله ورځي. ولله موږ یعنی نارینه عورت د نامنه د زنګونه پورې دی کنه، یعنی اهم ځای چې پټول دی هغه دا دی. خو که چېرته داسې کمیس واغوندو چې زموږ دا ترخونه پکې ښکاري تنګي یا دا تشي پکې راوتي، والله چې د کور نه بهر ته راوتله د ګرانې ځان ته پکې شي دا به څه شی زه لرکوه مړه چې ته راکه ګټ کمیس راکې سړی پکې پټي سړي لا یعنی حیا ورشي. او راشه د زنانو حالت ته چې هغه زنانې چې اخو په پرده کې به ځان ساتي او د هغې حالاتو ته نن سبا وګورو، نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. او زموږ د زنانو د لوڼو د خویندو میندو ښځو د الله حفاظت وکړي. ها نو یو ادب دا دی چې غوره طریقه دا ده چې په ناسته باندې میچازي وشي. تشې میچازي غوره طریقه څه ده؟ په ناسته وشي. ولې ځکه چې په ولاړه کله تشې میچازې کېږي نو په هغې کې د دوو خبرو یره کېدی شي، کېدی شي ویمه لازم نه چې دا یره به وي. یو د عورت ته ښکاره کېدو پکې کوم سړی په ناسته او د سماته کې د عورت پټي د هغې نه چې کوم ولاړې، دویم کېدی شي په ده باندې داری ولګي. خو دا درته ویمه اما سړی زده کوي که چېرته
د عورت تخکاره کېدو یره نه وي او د دارو د میچازې له دارې چې دي د دې د راتلو د واپس یا په بدن باندې لګېدو یره نه وي نو په ولاړه میچازې کول جایز دي. او حذیف بن الیمان رضی الله عنه روایت دی او په نورو کتابونو کې مشتی صحیح بخاری کې مشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو قوم ډیران لراغی او په ولاړه اودس ماتې وکړو. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کار نه کوي چې هغه کار صحیح حرام وي. پیغمبر حرام کار کوي نه کوي حرام کار. یو خو هسې جهالت دی چې ما د مولوی صاحب نه اورېدلي او زموږ پلار به وي زه نه ستا د مولا خبره کوم نه ستا د پلار نیکه خبره کوم زه ته خبره د شریعت کوم چې غوره طریقه دا ده چې تشي میچازي یو سړی اودس ماته کوي دا په څه کم وکړي په ناست دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اکثر طریقه وه. خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحابه کرامو له بعضو نه ثابت دي چې په ولاړه تشي میچازي کړي هغې دپاره بیا دوه شرطونه دي کم کم چې عورت کاره نه شي او داری د ته ونه شي نو بیا دا کار څه دی بیا جایز دی. دې ته داسې ویل چې جی دا د انګریزانو کار دی داسې لکه یو مسلې له بل رنګ ورکول دي. موږ دلته ناست دي لپاره چې د شریعت احکام واضح کړو که انګریزان چېرته یو کار کوي او زموږ په شریعت کې دی ګنجایش شي هغه به دې داسې حرام نه وي چې موږ به نه حرام وو چېرته انګریزان یې کوي خیال دې زما خبرې ته بل د انګریزانو کول او زموږ کول دي کې د ځمکې اسمان فرق دی. موږ ورسره شرطونه بیانوو موږ ورسره ادب بیانوو او هلته ورسره موږ دا وایو چې په ناسته باندې څه ده غوره ده او چې ضرورت بیا خو بالکل جایز دی لکه یو سړی د زنګونانو باندې درلی یا د ناستې ځای نه برابرېږي او یا جدا مسله شو. دغې شان یو ادب دا دی چې د مسلمانانو په لارو کې د هغوی په سورو کې یعنی داسې سوري ونو ته ونو هغه سوري چې خلک هغې کې کېني په داسې ځایونو کې به اودس ماتې نه کوي که ډکې میچازي که تشې میچازي ځکه چې یو خو دا لار ده د خلکو تېرېدو ده نو دویم دا سوري د خلک دلته کېني. دغه شان حدیث کې دې نه من راغلی دی چې دا د دې میګو ده دا سوړي شوي او دا شو په دې کې به میچازي نه کوي. خدا ادب زمون په دې ملک کې د دې خیال نه ساتل کېږي کنه ساتل کېږي ها اوس خو ډېر هده پورې دا مسلې ورو ورو کېږي ځکه چې خلک یعنی مخې ته روان دي په بعضو مسلو کې خو دا په لارو کې اودس ماتې کول کنه دلته نه وي ها حقیقت به وایو هسې بعضو خبرو باندې ځان پټول چې غلی کول چې یاره دا به پټ شي دا نه پټېږي کوم حقیقت یې ته به ووایې چې دا حق دی. اوس په لارو کې یو خو دا کار مناسب نه دی یوه نو دویم په لارو باندې خلک تیریږي را تیریږي دلته د ډکو میچازو تشو میچازو بین دی ګندګي مخامخ پرته ده د یوې پاکې معاشرې سره دا ښایم نه او د یوې درنې معاشرې سره او په لارو کوڅو کې ګرځو چې دی ګندګي هر ځای کې پرته ده خو مزه هم نه کوي سړی بېخ ښکاریم نه که نه ښکاري بېخه یعنی که بهر نه څوک راغی د هغه زړه ته څه راځي چې دلته یو داسې قوم اوسېږي چې دا د هغوی د طهارت او دا د هغوی د پاکوالي حال دی ها په لارو کوڅو کې ګندګي پرته ده نو دغه شان سوري کې ګندګي کوو خلک راځي هلته دمه کوي کینی څاروي راځي او هلته دی چې دی او د سماته کې دم ناروا ده دی او ادب دی چې دې ځایونو کې به نه کوي. دغه شان مخکې موږ سره دا مسله تېره شوه چې که یو سړی اودس وچوي نو اودس به په اډوکي او په غوشانو باندې نه وچي دا مسله مخکې تېره شوې او موږ ذکر کړی و چې ولې دې نه منځ راغلی. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې په ولاړو اوبو کې به اودس ماتې نه کوي دا مسله موږ سره مخکې تېره شوې وه. دغه شان یو ادب دا دی چې کله یو سړی اودس ماتې کوي دغه ټیم کې به الله نه یادې او نه د اودس ماتې په ځي کې دننه او دا مسله را روانه ده انشاءالله هلته به تفصیل بیا ذکر. دغه شان یو سړی چې اودس ماتې ته ناسي په ده به سلام نه اچي او دغه یو ځای دی چې صرف پکې د سلام نه منه راغلی بس یعنی دا قانون والا که اوس څوک زمانه دا تپوس کوي چې سلام به په چا اچي او په چا نه اچي زر ته په دې یو یې مطلب څه شو
یعنی نور هر ذکر سلام پا هر چا چوا پا منزه که ولار لے دوڑی خوری دا قرآن تلاوت کئی اسی ناستے ذکر کئی کار کئی روان دے ولار دے پا غم کی دے پا خوشحالی کی دے دی بعض علماء چی دا فقهاو یو سو کسان ذکر کردی پا دوی با سلام ناچے پا منزه که چی ولار تلاوت چی کئی دوڑی چی خوری او پلانے کار چی که پلانے پا دی دلیل نیشتی دیسی اگوی عقلی خبر ہے کہ روٹی چی خوری دے مسروب پر مونس چی کئی دے مسروب پر چیلی پیغمبر نے ثابیت تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخپل پر منزی کے ولاد صحابہ کرام بی سلام چھوڑے منزی کی چی سڑے سمر مسروب پر دین علاو بن سکر شتی سمر مسروب پر کنے روٹی دینا زورا ورا دا باز داوی روٹی کے بسلام نبا سلام چھے او نوی خبری شتی روٹی کی ادو مسئلے تم واضح ہے کم یوا وی روٹی کے بسلام چی سوک روٹی خوری بچا آگو بازم سلام نازی کی دوی مسروب پر دی نو سببے سیجے برکت نو چی دو برد خلواز اکڑا برکت تی ہوئی یا السلام علیکم ہوا ہے او ایدہ کا مسروب پر نو دوی دمر مسروب پر دی دا کم روٹی دی چی علیکم السلام پر کنوے لکی دا خوشدی کسی پنگوانی پسی متصل بڑی وردن باسی او شخوری نو دری گا خلن خالی کی چی دوم رو پکی کنجایش خد دے پکی کب شپ لگئی دے پکی کنزلیم کئی دے پکی ناروام ہوئی دے پکی زغیبتیم کئی خدا والیکم سلام ٹیم پکی اگر پکی نیشتی دا سی بے دلیل خبر بلے دا خبر ہوئی در اوٹھے پا دوران کی خبری بنکے دامی آدھا کچھ دام بے دلیل خبر آدھا دا روٹی پا دوران کی خبری دیسی دی لکسن چی روٹی نا بغیر دی روٹی نا علاوہ چی کمی خبری حرام دی اگر دلتم حرام دی علتی چی کمی جائز دی اگر دلتم جائز دی لکا روٹی نا بغیر تا اسی ناسی مجلس کے زغیبت حلال دی که حرام دی حرام دی کنزل حرامی که حلالی حرامی او دیسی بسی بیازا دا دا روٹی پا دوران کم حرام دی باہر چی کمی خبری جائز دی اگر دا روٹی پا دوران کم سدی جائز دی بلکہ بعض علماء دا خبر لکلی دا گورے وی دا روٹی پا دوران کی خبری خبر دا زکر چی یہود و نصارو دا عدب دی چا وی دا روٹی پا منز کی خبری نہ کئی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تعجیبہ ہوئے امگر دیر حدیثوں نے پیغمبر نے نقل لی پا دسترخان باندی اگر حدیث تا استیاد دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی خلق با پنزو زرکال ولاری او دیر سخت با اکام پر بیاو پا آدم علیہ السلام پس آخر اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا دیر اوگا دا حدیث تے دا حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در اوٹھے با دوران کی بیان کرے آیا منگ دا گنا زیادہ دبنا کی او زیادہ یعنی یو خبر عقل تے گروہ سبحان اللہ صحیح خبر نہیں دا دین صحیح خبر دا دا صحیح عقل برابری یعنی کہ اس تے چاہتا ہوئی چی روٹھے با دوران کی خبری مکو یعنی عقل دا ہوئی چی ولی نکو سوک دا دووی دا پتنیشی که سوک دا دیسی ہوئی چه خبری کینو دا نوڑو شمار کمی گی یا مخامخ ملگره دا مخی کی گی اس دا غنیشی مویلے خو نور یعنی سو جده چه دا روٹی پا دوران کی دا خبرو نمامنن که ولی نو حلال بہر چی کم دی جائز آگا دلتم جائز دی آلتا چی کم حرامی دا آگا دلتا سدی آگا ہم حرامی دی پوشوی بگ نو دغشان عدب دا ما پتا دی کی اسو عدب ذکر کو یو عدب دا دی چی کل سڑے او دسمات او کی نو بیاد دی نجاست نبزان پسی طریقے سر پاکے اگر حدیث را روان دے چاگر دو کسانو بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیر شو با قبر کی پایو بانی سو قبرون کی دو پراتو پایو بانی عذاب ہو لی ایو بانی عذاب دی میچازو دا ساس کو دلاسا و ابل بانی عذاب دی چوخل خوری دلاسا او دغم را روان دی داغین بعد حدیث روڑ دے عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ انہو قال انس بن مالک دا خبر کردے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدخل الخلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با بیت الخلا تورننواتو ہر اغزی چلتا او دسمات ایکی گئی تا بیت الخلا ویلے کی او ما وجہ ذکر کردے وہ انپدی در سنو کی چی بیت الخلا تا بیت الخلا ولی ہوئی چاہتا ہے دا خالی ذہنی یہ وہ جیدہ دا درشان انسان پاکستان خالی کئی
داغه سنه چې د بدن کې دي یا کپڑے سجی پوری لري کې عورت کار کی. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکره صحرا کې وو اولاد به د سماعتی له هغې ته صحابي د قویت خلو خلا چې کله به خلاله لاړ. فأحمل أنا وغلام النهوي نزوم أنس بن مالك ويزبوما أو زما أمر يوبل ألكو غلام دا ما شمتوي أغا ألكتا يو تعريف دا دا أغا ألكتا ولكي جي دا دا شون دا نوي نويش نشيوي أو يا دا چي دا غلام أغا ما شمتوي لكي جي دا وو کالو پوری یا لسو کالو پوری نو دیتا پارمی که غلام ہو غلام مطلب معشوم یہ خوزا منگ پر جب کی غلام ہو اردو کی غلام ستا ہوئی مری تا ہوئی چاگر پر پیسو اگستر ایشوئی یا پر جنگ کی راوستر ایشوئی تی دی دلتا آگا غلام نہیں مطلب پارمی که غلام ستا ہوئی معشوم الک تا انس ابن مالکو یو بل الکو چی زمان رو مانا چی انس ابن مالکم الکو سا دلیل چی بیدے پی مالکو وی زمان امرو و غلام النحوی اداوتا من ما و عنزا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل قضای حاجت للال نوز او زمان امرو بل علکو من با یو اداوه اداوه پار بای که اوڑو کی لوخی تاوی دا عبود پار استعمالی گی جا دا سرمنی نجوڑی نو من با یو لوخی وی اوڑو چی بایی که با عبوی و عنزا او یو نیزه برا سروا یا عنزا اگر لرگی تاوی چی پا دی سر که او اسپنه لگی دنی دا با منگا وڑا فاستنجی بالمانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با استنجا پا عبو بانده کول دیزن خدا واضح شو چی دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خزمت بکو او دا نیکانو خلکو خزمت کول دا شرف او عزت تے او پا دی سر اللہ سبحانه وتعالی راضی کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دا اوبا دا دوی دا گرزول او دا نیزا دا اغی خزمت تا چی دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرد خدا خو واضح دا چی دا اوبا با اوڑی دا استنجا دا پارا دا غیر سر پارا دا عنزا انیزا کی دیشی رزی برا برور پارا یو قسم دقا کی دیش دین واضح کی دیش دین واضح دا بگوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ہوا نا وجد آگئی دعوی دا بعض مسئلی تیز دماغم نگواری خود دلی بعضو ملگرو دا دماغ دا کمزورو نم بدتری دا مسئلہ که واضح ہے دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با اکثر پا چاردان پسی وروس دور کاتا موز کونو دین با سوتر جوڑا والا دیر رویتونی کرا گی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزی تا ودری دو مخی ہوتا نیزه چی دے بزمان کی خاک کرا دا با سوتر آو دا حدیث دید پار راوڑ دی چی کل یو سڑی تشی میچازیو کی دکی میچازیو کی نو بیا بس کئی استنجا بکئی یعنی استنجا لازم دی اکی چی دلی دولا رو بانی چی هر سر اوزی اگا پلیت تی او دا پلیتی نزان پاک کول دا شرط تی دا منزد دا پارا چی سو پوری زان نی پاک کڑے نو منزی رکی ہا دلتا باسی فائدی دا پارا دا ذکر کو ابو بانی چی سڑی زان سپاکئی آیا دید پارا خاص شمار شدی چی یعنی یو پیر بزانین زی یا دو پیری یا دری پیری نو راجح قول داده چی دید پارا شریعت سعادت نده گوری و انسان تا پتر چی دی پاک شو او که دی پاک نده باز علماء ویلی او پیری بینزی و باز علماء ویلی دری پیری بینزی خدا اگوی سر پدی بانی صدا سی مضبوط دلائل اگر نیشتی خدا مسلم محمق کی ذکر کرده و بیرت رای دوم که او سڑے صرف پا کانو بانے او دس وچ کی او بی استعمال نکی او دس وچ شو که وچ نشو وچ شو لیکن بازو عوام پا ذین کی دادا چی پا کانو بانی چی لے او دس وچ کو نا نا دا بیاو پا اوبو بسی پا کرسی او که اوبو ملاو شوی نو بیاو پا غیبان دی لازم استنجا کی دا خبر نیشتی
پکانو بانی او دست چی دی وچ کو او سڑی زان پاک کو بس دے پاک شو. خود دوم ردا چی او با استعمال اول غور دی دا کانو او دا مسلم مامخ کی ذکر کرده و خب باز علماء دا خبر ذکر کرده وی غور طریقه داره چی او با او کانی یوزش یعنی اول پکانو بانی او دست وچ که او بیا پا او با بانی پا دی بانیم سی دلیل نیشتی بس غور طریقه دادا چی بس او که پا او با او که پا او با او دست نو چه یا استنجا نکه بیا پکانی باندی پا لوتا بانیم او دست وچه اولا شو غور او با دی زکی چی دا او با تحارت دا غیر نزیاتی پا او با سر انسان کسفا کیگی پا نسبت تکانی او دا لوتی دلتا دا مسلم یاده که چی استنجا گوره کلی کل لازمیگی چی کل دی دولارو بانی سعوزی او چی سره دا او دا شو خب جور خوب بانی او دا سمات شو کمات نشو خده چی را پاس لازم استنجا که نا یا دی او سره نا هوا لارا پا دی سرم استنجا نلازمیگی استنجا آل لازمیگی او دا بز عوامو تا دا اشکال شدی اگر او دا سمات چی پا هوا سره یا پا خوب سره ادرا مطلب چی اسم لازم دا چاردام نمخ کزی استنجا کو نا استنجا آل واجب دا چی کلا سگندگی پا دی دولارو بندی اوزی آل استنجا لازم دا گنه دین بغیر استنجا اغن دا لازم خواه دلتا دی حدیث نا دا خبرم واضح شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلا دیو بسی بیا داوی اوڑو زکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ داوا چی اگر با داو دسماتی دا پارا دا خلکونا دا خلکونا لری تو دا عدب دی حدلتا یہ مسئلہ بذکر کو ما سوالات و جوابات و کم کسو دی جواب کرو چی دا قضای حاجت پا دوران کی خبری کول سنگتی نو جواب دی داری چی قضای حاجت پا دوران کی خبری کول نامناسب دی الا دا حاجت تا پارا نامناسب دی الا دا حاجت تا پارا حاجت سے ضرورت را پیخشو لیکن اس رے تا تا چیغی ہوئی سے جواب غوالی ضروری ورکا جواب یو سوک ورٹا کئی او تو تا آوازو کئی چی صبرو کا یو سڑی تا نقصان رسی تے یعنی تا تا پتر جیلی سڑی تا نقصان رسی چی صبرو تا ما دا خبر نہیں کری تو اس لیرے ناسی او دسمات ہے کہ یو کس روان دے دیزی دے تا تا پتا جی با دیزی کی دتا نقصان دے بیا خویلت لازم دی جی تا دتا سو کے دتا آوازو کی دتا خبرو کی نور دین بغیر یو سڑی اوبو تا زورت دے لکا او دسماتی تناستے اوبا پی ختم شوی یا اوبا نشتی او دے آوازو کی جمال اوبا روڑے نو دا سدی جائز دی دے کسا حرج دے کسا حرج نشتی واللہ اعلم داغین با دی حدیث روڑے دی دا ابو قتادر رضی اللہ عنہ چی داغنم دی الحارث بن ربعی الانصاری رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا لا یمسکن احدکم ذکره بیمینه وهو یبول ولا یتمسح من الخلا بیمینه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیجی کی دا خبر بین کردی دا وی چی کل تاسو کی او سڑے تشی مچازی کئی نخپل عورت غدی پا خیل اسنی نیسی ولی تمسح من الخلاب یمینی او چی در دک او دسماتی نزان پا کئی استنجا کئی نو پا خیل اسنی نکئی ولی تنفس فی الانا او پا لوخی کی دسان آخری دا حدیث امام بخاری امام مسلم راولا او دیکی مسئلی لگو گدی دی بیا برا نٹیم دیر ولگی دا با پریدو را روان درستا یو دا حدیث تا یو پسی بل دے اگر دو قبرونو بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیر شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دوی بانی عذاب دے نو دا آگے دلی دو حدیثون وضاحت میں انشاءاللہ پر روان درسی کہو بیا باب شروع کی باب السواک دا مسواک مسئلے اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.